Assalamu alaikum everyone. Umeed hai chhol baro joda khushal hai. 10 baje di zara wani me sal na bus ke balar sham pa train ki gaada me udra ulo ma jaza khair dal lar sha pa dal u garza rawan ye us sal na ticket barawa hlu age na ba gar sen ki garzu train ki wa ghanta mazal ne za der time baat sam hum da se pa train ki aur ticket hum patne le ye shi ticket pa 2 rupaye زکه چې دنا مخکې درې میاشتې فری وو هر څه فری وو یو ټیکټ به دې واغستو ټوله میاشت به ګرځېدې اوس به چې بس لا چې ټرین لا چې ځانه به ټیکټ اخلي چې څنګه مې موډ راتاو کړو بس رانه لاړو بل به اوس څه ټایم راځي 10 منټ دې پکې زه وا دلته 10 منټ ناشته ګټ نه برودر دا وړه را سخت شو بس کې ماسک لازم دی چموسونه چې بیا جرمانه چې د سنسي کنا پبلک یو په ټرینو کې او بسونو کې نو ماسک دی چې کله خپل ګاډي وي کنه سره په کې ریلیکس لاړ شي تش پروت دی سو نشته یو دا کاست دی په دې سایډ باندې وکړه ٹھیک خاله ټرین خو ولاړ دی جو د بس سټاپ دی یا څنګه به ورمنډه کوس دا بس ټرین ته راوخته ان شاء الله اوس به تقریبا یو ګنټه لګي په اوم د سې خپل ګاډي کې سي نو 10 منټ ما ځان له او په ټرین کې یو ګنټه ډیر زیات ټایم ویسټ کیږي بدا کې اوس اخر مونږ چکر لرو ودی چکر وو دا بس روان شو دا جوړونه استر ورغلی و پر توی ګره توی دا دا هاف ګون اف مین مخه دا هیسن ټول په کې مونږ ولا خړیان ګرځي د زیات دي دلته مونږ خلک انډیا پاکستان افغانستان چې کوم غټ شهر وي په هغه کې ډېر زیات مونږ خلک وي کوم ورکوټي ورکوټي وي زوس کوم سټي کې وي کوم کوم سٹارټ کی هغه کې دومره نشته دی بازار خو نن ډېر ګرم دی ډېر زیات خلک کی وګي پرایم مارک لاغلا پرایم مارک کې وځو په سکنه